د افغان هوایي ځواکونو او کمانډو ځواکونو تازه بریدونه پر طالبانو باندې. افغان ځواکونو د هلمند ولایت په لښکرګاه ښار کې شپږ اتیا طالبان وژلي او پر طالبانو یې عملیات ترسره کړي چې په پایله کې د دوو مهمو قمندانانو حاجي تورجان زړګی او زرقاوي په شمول شپږ اویا تنه طالبان وژلي او 30 تنه نورې سخت ټپیان کړي دي. میوند قلي اردو څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخو افغان ځواکونو د بلخ ولایت په دهدادي ولسوالۍ کې پر طالبانو هم هوایي برید ترسره کړی چې په پایله کې 1.5 سل طالبان وژلي او 19 تنه نورې ټپیان کړي دي. امنیتي سرچینو صحیحون نیوز ته ویلي چې په وژل شوو طالبانو کې یو شمېر بهرني ترهګر او د یادې ډلې مهم غړي هم شامل دي. بلخو افغان ځواکونو پکتیکا کې هم د پاکستاني ترهګرو په شمول 102 طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې. امنیتي سرچینو صحیحون نیوز ته ویلي چې افغان ځواکونو د پکتیکا ولایت په مټه خان، یحیی خیل او سروبي ولسوالیو کې د پاکستاني ترهګرو په شمول 16 طالبان وژلي او 14 نورې سخت ټپیان کړي دي. بلخو افغان ځواکونو پکتیا کې هم 20 طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې. افغان ځواکونو د پکتیا ولایت سید کرم ولسوالۍ کې پر طالبانو هوایي برید ترسره کړی چې په پایله کې 8 تنه وژلي او 19 سره نورې ټپیان کړي دي. ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په یاد برید کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخو افغان ځواکونو د کندهار ولایت په تختی پل ډنډ او ژړۍ ولسوالیو کې پر طالبانو هوایي بریدونه ترسره کړي چې په پایله کې 40 تنه وژلي او 15 نورې سخت ټپیان کړي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.